سوا جوڑا سو پن سوا جوڑا سو پزر روپے جوڑا دغه گنڈی او تمرا پیسی نه پچی ولا کومره دی گنڈلی پیسې خلی 2600 500 500 2500 روپے باندې جوڑا وخلو ناغمو ته په دغن 2500 500 800 روپے جوړی مات مودل اپیل کو سغا متعددی شیری فیکس کی تار سو هم وی دې کرے کلا فیکس یاو کې دی غریب او دی مندوری فرق او دی یوش رحمان رحیم السلام علیکم زدہ کرم نیوز نمائندہ حکیم جان دی وقت کے شفق مارکیٹ کے موجود ہوں قدرمن و قطن کو دیر جوت شکیت المنگ تدغ حوالے سر رتلو سے درجون سکم دی آغاش ایک سو اشپگ نیم سو وہ سو روپے بندی جوڑا جڑوی نو دی حوالے سر منگ مختلف قصوں سر ملوی گو ساغت سے آئی اور دے کرم جن سے اور دے سدے انتظامی تا دا اپیل دے دا ہار دے چی دے درجون پو بارے کے مگ سا دیر زیادہ شروع دے جتا پتے کیسے شروع تھے جو سوکھ پتہ سوا جوڑا سو پن سوا جوڑا سو پزر روپے جوڑا دغه گنڈی او دومره پیسې نه پوسی ولا کومه دی گنڈلی پیسې خلی مخک سلور سوا 1500 روپے ریټ وو هر سړی بو جمعیا جوړا والے خیبیا جوړا والے بخه خوشاله سبې جوړا والے اوس هر سړی ور غلا مکمال بلو کی بو شریمان دی یو سی او موږ جمو په کیسې کې نه مونږ دغه خدای په مړ مار کو جوړی کې خو نور غریبونو ته حساب جوړای وی بوش بے او کنیشتا دی دے سرونی کا سوڑی تے کسا کنا شپیک شالے بے لوڑ دی خو بوش بے دا والا کبی چی مسلمانی شتا دا یا نیشتا دا خو باس اللہ وور دے اسی چوالے دے یہ خریبون ہوئی بوش بے گنڈے موتے کڑے یہ دوی گنڈے دا لام ہوتی حکومات ایمو اٹولونا والدا آز دے کنا تمو پا 600 پا 500 پا 400 پا 600 روپے باندے جڑا ووخلو ناغامو تا پا درزیون پا 600 پا 700 پا 800 روپے جڑائی نمو حکومات دا آرز کو کنا تا پا دی باندے 200 اکشن ووخت تایشی اٹولو خور غور بانو تا پا سہولیات ملو شیو تا ایمو دا آرز دے اکرم نیز والا تا ایمو دا شکریہ دا کو سدی ایمو پختانا وکلالا حکومات سدا درزیون پا بارے کے لگے اکشن ووخت دے 600-800 روپے دوی جڑا خلی گنڈا لے خرچہ پر رسی تقریباً 30 روپے یا 40 روپے یا 50 روپے جوڑا پا جوڑے باندے خرچہ رسی وہ دوی خلی 600-700 روپے جوڑا خلی وہ خپل سکوم درجی سور سرائیو مو سکوم ریٹ تے 500-550 روپے آگا مونا خلی خب بعد دسی درجیون شدو دیس آگا 700 روپے خلی 750 خلی آگای سر مو سزی خاکو یا بلی درکی سر گنا نو مو دا حکومات دا اپیل کو تو خباری دا وہ د خپل یو د سریټ کیګ د ویلې څه خبرې ملدور سړی خو به په 2000 روپیا جوړ کې غریب دوه پاره خبرې هغه ویلې څه ټول اورې ته لړا وچې دې نه غاس بیا درځي دوه پاره پیسې هغه کې یاد وې درې اورې دې باغه خبرې صرف مزدوري گئی نه غا حکومت مو د خوښ کو تیر خبرې درځون ته یو مناسب ریټ کیګ دی یو درځي کوم ریټ خلی یا 1500 خلی یو حکومت 1500 کې خلی او 1600 کې خلی یو 1400 کې خلی هغه د حکومت خپل کور دی نمو دا پیل کو حکومت نه تیرا خبری دا جامو دا پارا دا ہم یو پل لغی کی دا ریٹ کی درجیون دی چوک پشپیک طور پر جڑی چوک 1500 جڑی او حکومت تا مو دا غیش اپیل کرو تا غا مو تا دی شیری پیکس تا سوی ہم وی او مو حکومت تا دا مطلبا کرو ویلی تا ریٹ سکالا فیکسی اگر که دی غریب و دی مندوری فارق او دی یوش کلنا دی کال کپری دی رجیتی گرونی جڑی دا غریب سړی کور نه یو پلا کپڑے ګورو نشي او بل پلا دغه ډیر استعمال جوړي نو مو ګورنمنت دا اپیل کوي چې دغه اکشن په وخت تل کې چې جوړي موږ لپاره اوس 650 سړي 400 دي راو چې ودی تر مونږ کوم څه د خلکو ولا رائے ته شوور د له طاقت څه غوړي یقینا هغه د تنظیم یا نه هغه کور غوړي چې لکه څنګه بازار کې کتابونو په خلاف تنظیم اکشن وکړلو او د چرګو والا په خلاف تنظیم اکشن وکړلو ام دې سره سره کوم درجون دي درجون په خلاف د هم اکشن وکړل شي دا غا 1500 شپږ او 800 روپے پورې څومره مرزي مغه جوړه جوړوي صرف یو ریټ دوی ته مقرر کړل شي کاغه 1500 وي کاغه 1200 وي دا غي کې د امیر او د غریب پورا پرې حساب کیږي کیمرامین امیر عادل سره رکیم جان کورم نیوز شبک مارکیټ صدا کورم نیوز پر دې